د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د اسلام مبارک دین همدا دی چې مونږ یې تاسو ته وړاندې کوو. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة ابراهيم حنيفا واتخذ الله ابراهيم خليلا. اجبالا او څوک خ دیندار له هغه چا څخه دی چې الله ته یې ځان وسپاره او په نیکو کارونو یې لاس پورې کړ. په یوه لاره لورې روان شو، د ابراهیم علیه السلام د مسلک پیروي وکړه. د هغه ابراهیم علیه السلام د مسلک چې الله په دوستۍ نیولی و. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، حقیقی اسلام دا دی چې انسان ځان الله جل جلاله ته تسلیم کړي او د هغه تابعداري وکړي او هغه ته غاړه کیږدي او همدارنګه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اقتدا وکړي او د هغه سره محبت او تابعداري وکړي، ښه اخلاق په ځان کې پیدا کړي او عاجزي په ځان کې ولري، پاک نفس اوسی او د خلکو سره په چال او چلن کې پورین تندی چلن وکړي، همدارنګه نرمخ او رحمت باید وکړي او همدارنګه د ټولو مخلوقاتو سره په ښه ډول چلن وکړي، جوړښت وکړي او د تمدن او آبادۍ رامنځته کړي. اسلام داسې یو روش او لاره ده چې د ژوند لپاره ټولې لارې رامنځته کړي دي او د خپلو اتباعو او تابعدارانو لپاره د هغوی په حرکاتو او همدارنګه په ټولو کارونو کې د هغوی لپاره یې لاره ښودلې ده. د اسلام مبارک دین خلک خیر او ښېګڼې ته رابلي او همدارنګه په دین باندې د دنیا آبادۍ ته یې رابلي، نه دا چې په دین باندې دنیا ویجاړه کړی شي. دین خلک رحمت، امنیت، سلامتیا او د ټول بشریت لپاره د امن او د امان غوښتنه کوي، لکه چې الله جل جلاله په قرآن کریم کې فرمایلی دي: وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اشباله ای محمد صلی الله علیه وسلم، موږ چې تلیګلې دا په اصل کې د نړیوالو په باب زموږ رحمت دی. موږ د ټولو مخلوقاتو لپاره ته رحمت لیږلې. څوک چې د اسلام په ارکانو کې فکر وکړي چې د جبرئیل علیه السلام په حدیث کې راغلی دی، کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه یې پوښتنه وکړه چې ای محمده، د اسلام په حق له ماته خبر راکړه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل: اسلام دا دی چې ته په دې باندې گواهی وکړې چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی او محمد صلی الله علیه وسلم د هغه بنده او رسول دی. لمونځ وکړي، همدارنګه زکات ورکړي، روژه ونیسي او د بیت الله شریف حج وکړي. په هغه صورت کې چې ته د دې توان ولري، نو انسان په دې کې دا درک کولی شي چې دا د سم شخصیت په جوړونه کې رول لري. کله چې انسان په دې فکر او عقیده کې چې الله جل جلاله یو دی، شریک نه لري او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه بنده او رسول دی، نو د دغه گواهی د ثابتولو لپاره هڅه کوي او د هغه تابعداري کوي. دا په ځان مني چې الله جل جلاله د هغه څارنه کوي، د هغه د امرونو تابعداري کوي او د هغو شیانو څخه ځان ساتي چې منع کړی دی او په خپلو حدودو کې چلیږي، په هغه څه کې کوتاهي نه کوي چې مکلف کړی شوی دی او د هغه څه غوښتنه نه کوي چې ورڅخه نه دي غوښتل شوي.
همدارنګه هڅه کوي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ښه ډول سره تابعداري وکړي او د خلکو سره په داسې ډول سره چلند کوي چې څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چلند کړی و، چې د رحمت، نرمښت، عاجزۍ څخه خالي نه و. نو لمونځ چې د اسلام لوی رکن ګڼل کیږي، د هغه ګټه په بنده باندې راګرځي، هغه د فاحشو او د منکرو کارونو څخه ساتي او د الله جل جلاله په لاره کې او په سمه لاره یې برابروي او مسلمان په سوله او سلامتیا کې د خپل ځان سره او همدارنګه د ټولنې سره ژوند کوي، لکه چې الله جل جلاله په دې هکله فرمایلی دي: اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنکر ولذکر الله اکبر والله یعلم ما تصنعون. ژباړم: ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم، هغه کتاب ولوله چې تا ته د وحی په واسطه درلیږل شوی دی، او لمونځ قایم کړه. په باوري ډول لمونځ له بدلمنۍ او ناوړو چارو څخه منع کوي، او د الله یاد له دې څخه هم ډیر لوی شی دی. الله په هغه څه پوهیږي چې تاسې کوئ. همدارنګه د زکات ورکول ایمانی او بشري اړخ پکې په نظر کې نیول شوی دی، ځکه چې په دې سره د انسان نفس د مادیاتو څخه ساتل کیږي. انسان خپله دا درک کوي چې مال خپله وسیله ده، هدف نه دی، او همدارنګه دا د همکارۍ دروازه پرانیزي. او د تراحم او د نورو په حالاتو باندې ځان پوهول او د هغوی احساس لرل رامنځته کوي. نو مسلمان ټولنه هیڅکله هم ځانځاني منفیګرۍ نه پیژني. زموږ دین د ورکړې او همدارنګه د قربانۍ او په خپل ځان باندې د نورو غوره کولو دین دی، نه دا چې خپل ځان په نورو غوره کړي او بخیلي وکړي. مؤمن مسلمان باید تل دا لازمی وګڼي او همدارنګه سخی واوسي. الله جل جلاله د انصارو په صفت کې داسې فرمایلی دي: والذین تبوؤوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. شبالا او دا مالونه د هغو خلکو انصارو لپاره هم دي چې د دغو مهاجرینو له راتګ څخه مخکې ایمان راوړی. په دې کور یعنی مدینه منوره کې استوګن ول. دوی له هغو خلکو سره مینه کوي چې دوی ته هجرت کړی دی، او هر څه چې هغوی ته ورکړل شي د هغو څخه اړتیا قدرې هم دوی په خپلو زړونو کې نه احساسوي او پر خپل ځان باندې نورو ته ترجیح ورکوي، که څه هم په خپله محتاج وي. حقیقت دا دی کوم خلک چې د خپل زړه له تنګۍ څخه وژغورل شول هم هغوی بری موندونکي دي. همدارنګه روژه د مسلمان اخلاق سموي او مسلمان کې دا احساس پیدا کوي چې الله جل جلاله دا غسر نه کوي، او مسلمان په دې باندې روزي چې صبر وکړي او همدارنګه زغم ولري او خپل نفس د هغو شیانو څخه وساتي چې الله جل جلاله په هغه باندې غوسه کیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته فرمایلی دي: روژه په خپله د انسان لپاره یوه وقایه ده. که یو څوک روژه نیسي نو هغه د کنځلې نه کوي، او که چیرته څوک ورته کنځله وکړي او یا هم جنگ ورسره وکړي نو هغه دې ورته ووایي چې زه روژه دار یم. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: څوک چې دروغ او په هغه باندې عمل کول پرې نږدي، نو الله جل جلاله خو دې ته اړتیا نه لري چې د هغه لپاره څوک خوراک او څښاک پرېږدي. همدارنګه حج په خپله یو اخلاقي او سلوکي کړنه ده چې باید دا د حج څخه مخکې، د حج په دوران کې او له حج څخه وروسته انسان په ځان کې راولي. الله جل جلاله په دې هکله فرمایلی دي: الحج اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا اول الالباب. ژباړه: د حج میاشتې ټولو ته سرګند دي. څوک چې په دې ټاکل یو میاشتو کې د حج نیت وکړي، هغه باید په دې خبر اوسي چې د حج په دوران کې لاغه څه خاص شهواني عمل، څه ناوړه فعل او څه جنگ او جګړه ونشي، او تاسې چې څه نیک عمل کوي الله پرې پوهیږي. د حج د سفر لپاره د لارې توخه در سره واخلي، او تر هر څه ښه د لارې توخه پرهیزګاري ده. نو ای هوښیارانو، زما له نافرمانۍ څخه ډډه وکړئ. همدارنګه ابي هريره رضي الله عنه فرمایلی دي: وای چې ما د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه اوریدلی دي چې فرمایلی:
څوک چې د الله جل جلاله لپاره حج وکړي او فسخ فجور پکې ونه کړي، هغه داسې ګرځي چې ګویا د مور څخه نوې پیدا شوی وي. همدارنګه د اسلام ټول ارکان داسې اغیز لري چې ټولنې ته ښېګڼه او امن او امنیت او برقراري ور په برخه کوي. څوک چې په ژوره سره زموږ په دین کې فکر وکړي، هغه دا درک کولی شي چې دا د ښو اخلاقو دین دی او رسالت یې هم د دې لپاره راغلی دی تر څو دغه ښه اخلاق بشپړ کړي، لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: زه یقینا دې لپاره رالیږل شوی یم تر څو ښه اخلاق بشپړ کړم. نو د اسلام د مبارک دین مقصد دا دی چې رښتینولي، امانتداري، وفاداري، نیکی، صله رحمي، سخاوت، د خلکو شهامت، مردانگی او د خلکو څخه د بدیو لري کول، د بېوزلو سره مرسته کول او همدارنګه په حیواناتو باندې نرمښت کول او داسې نور ښېګڼې راځي چې دا ټول د اسلام مقاصد دي. بې له شکه د اسلام د مبارک دین بنسټ او د هغه د رسالت رازونه او د هغه مقاصد او هدفونه ټول هغه څه دي چې د اوسني عصر د وختونو سره سم باید هغه پلي کړی شي، او دا د تړتیا لري چې د ټولو اوسني ننګونو مخنیوی په همدې باندې وشي او د ټولو هغو ترهګریزو او تندرو ډلو مخنیوی پرې وشي چې د دې پر خلاف باندې کار کوي، او د هغوی غلط فکر باید له منځه یوړل شي. همدارنګه هغه غلط فکر او تنګسیه چې په خلکو باندې دوی راوسته ده باید له منځه یوړل شي، او یو پراخ او اسانه نړۍ ته باید دوی داخل کړی شي تر څو خلک په هغه باندې ځان پوه کړي چې د بصیرت خاوندان دا رامنځته کوي، او د خلکو او د هیوادونو ګټې پکې خوندي شي، او د بشري ارزښتونو ساتنه پکې وشي چې په ترڅ کې امن، امنیت او برقراري او سوله رامنځته شي، او د ټول بشریت لپاره خوښي رامنځته کړي. د مهمو واجباتو او د دندو څخه چې هر مسلمان باید هغه ترسره کړي دا دی چې خلکو ته د اسلامي دین ټول اړخونه بیان کړي تر څو ټوله نړۍ په دې باندې پوه شي چې د اسلام مبارک دین د سولې دین دی، او هغه ته باید بلنه ورکړي او د اسلام د مبارک دین شان لوی کړي، ځکه چې سوله او سلامتیا د الله جل جلاله د نومونو د جملې څخه ګڼل کیږي. الله جل جلاله په دې حق له فرمایي: هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام. ژباړه: الله هغه ذات دی چې له هغه پرته کوم هیڅ معبود برحق نشته، هغه باچا ډیر پاک، له ټولو عیبونو څخه سالم، امان ورکوونکی او ساتونکی دی. د اسلام د مبارک دین ستړي مشي هم په سلامتیا باندې ده، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام لست مؤمنا. او څوک چې تاسو ته سلام واچوي هغه ته سمدلاسه مه وایاست چې ته مؤمن نه یې. په جنت کې هم د جنت خاوندان سړي مشي په سلام باندې کوي، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: والملائکه يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. ملائکه بل هرې خوا څخه د هغو د هر کلي لپاره راشي او هغوی ته به ووایي: پر تاسې سلامت یاد، څنګه چې تاسې په دنیا کې له صبر څخه کار واخیست، دغه په برکت نن تاسې د دې وړ ګرځېدلی یاست. نو څخه دی دغه د آخرت کور. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هر لمانځه څخه وروسته دغه دعا ویله: اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. د اسلام مبارک دین داسې یو دین دی چې د انسان لپاره د هغه د کرامت ساتنه کوي، د غیبت څخه او همدارنګه د بهتان، حسد او د کینی او د سپکاوي څخه ساتي، او همدارنګه انسان د دې څخه منع کوي چې په هیڅ ډول به چا ته زیان ور نه رسوي. برابر خبره ده که دا په وینا سره وي، که په کړنې سره وي، که په اشارې سره وي، لکه چې الله جل جلاله په دې اکله فرمایلی دي چې ژباړه یې په لاندې ډول ده: ای مؤمنانو، نه دي نارینه پر نورو نارینهو ملنډې وهي، کیدای شي چې هغوی له دوی څخه غوره وي، او نه دي ښځې په نورو ښځو ملنډې وهي، کیدای شي چې هغوی له دوی څخه غوره وي. په خپلو منځو کې یو د بل عیب مه لټوئ، او مه یو په بل بدو نومونو سره یادوئ. له ایمان راوړلو وروسته په فسق کې نوم پیدا کول ډېره بده خبره ده. کوم کسان چې دغه چار چلند پرې نږدي توبه ونه باسي، هغوی ظالمان دي. او کله چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه د هغه ښځې پاک له پوښتنه وشوه چې هغه روژه نه نیوله او روژه یې نیوله او لمونځونه به یې کول، خو ګاونډیانو ته به یې زیان رسوه، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هغه به په اور کې وي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: څوک چې په الله جل جلاله او د قیامت په ورځ باندې ایمان او باور لري، نو هغه ته د خپل ګاونډي ته زیان ونه رسوي، او څوک چې الله جل جلاله او د قیامت په ورځ باندې ایمان لري، د خپل میلمه قدر او عزت دی وکړي. او څوک چې د په الله جل جلاله او د قیامت په ورځ باندې ایمان لري، نو د خیر او د ښېګڼې خبرې دی وکړي، او که داسې نه وي نو غلی دې کینی.
ټول سنا او صفات هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په اله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اسلام د مبارک دین لارښوونې مونږ ته بیان کړي دي او همدارنګه نیک اخلاق او لوړ ارزښتونه یې مونږ ته پریښي دي او د خپلو اصحابو په زړونو کې هغه همداسې ژوندي پاتې شوي دي تر دې چې دا ټول د هغوی د ژوند یوه برخه ګرځېدلې وه چې د ټولو خلکو سره به یې په همدې ډول ژوند تېرولو. جعفر بن ابي طالب رضی الله عنه د حبشي د بادشاه یا د نجاشي په وړاندې چې کله ودرېدو نو دغه ارزښتونو یادونه یې وکړه او د دغه لویو اخلاقو یادونه په ډېر ښه ډول سره یې وړاندې کړه او په باوري ډول یې خبرې ورته وکړې او ورته یې وویل، ای بادشاه، مونږ داسې قوم وو چې جاهلانو، د بوتانو عبادت مو کولو، مرداره به مو خوړله، فاحش کارونه به مو کول، صله رحمي مو پرې کوله، ګاونډیان مو هېر کړي وو، پیاوړي او قوي به په مونږ کې په ضعیفه باندې ظلم کولو. مونږ همداسې ژوند کولو تر دې چې الله جل جلاله مونږ ته رسول ولېږلو چې زمونږ د جملې څخه وو چې مونږ د هغه نسب، د هغه ایمانداري او د هغه امانتداري، رښتینولي او د هغه پاکي ټول پېژنو. هغه مونږ د الله جل جلاله لورې ته وبللو تر څو یو شو، د هغه عبادت وکړو او هغه څه پرېږدو چې مونږ او زموږ پلرونو کول چې د بوتانو او د کاڼو عبادت وو. مونږ ته یې په دې باندې امر وکړو چې رښتیا خبرې وکړو، امانت په ښه ډول سره ادا کړو، صله رحمي وکړو، د ګاونډیانو سره ښه چلند وکړو او همدارنګه د وینې د تویونې مخنیوی وکړو او د فاحشو او د درواغو څخه منع وکړو. همدارنګه د یتیم د مال د خوړلو او په یو پاک دامنه ښځه باندې د تهمت د پورې کولو څخه منع وکړو. او همدارنګه مونږ ته یې په دې باندې امر وکړ چې یوازې د الله تعالی عبادت وکړو او د هغه سره شریک پیدا نه کړو او په لمانځه، روژه، زکات او داسې نورو کارونو باندې امر وکړ. نو حقیقي او واقعي مسلمان هیڅکله هم دروغ نه وایي، خیانت نه کوي، دوکه نه کوي. حقیقي مسلمان هغه څوک دی چې خلک د هغه د لاس او د ژبې څخه په امان کې وي او حقیقي مؤمن هم هغه څوک دی چې د هغې د لاس او د ژبې څخه خلک په امن او امان کې وي. د اسلام د مبارک دین رسالت د انسانیت، حکمت، نرمښت، رحمت، پراخۍ، د مردانګۍ، د یووالي رسالت دی، نه دا چې بې اتفاقي رامنځته کړي. اسلام مبارک دین بشپړ عدالت او بشپړ رحمت او همدارنګه بشپړ زغم او اسانتیا او همدارنګه انسانیت په نظر کې نیولی دی. نو هر هغه څه چې دغه لوړې معناګانې ثابتولی شي هغه د اسلام د مبارک دین د جملې څخه ګڼل کیږي او هغه څه چې د دې سره په ټکر کې وي نو په حقیقت کې دا د اسلام د مبارک دین او د هغې د مقاصدو او د اهدافو سره په ټکر کې راځي. اے خدایا، مونږ ښه اخلاق مونږ ته را په برخه کړه، ځکه چې له تا پرته بل څوک اخلاق مونږ ته نشي راکولی او زموږ ګناهونه وبخښه، ځکه چې له تا پرته بل څوک زموږ ګناهونه نشي بخښلی. د مصر ولس، پوځ او پولیس د هر ډول بدیو څخه وساته.